د جمعې مبارکه برکتی ورځ ده، او د جمعې ورځ له الله پاک یو برکت ورکړی دی. عام ورځو کې مونځ چې دی څلور رکعته فرض وي، او په دې جمعې په ورځ باندې د مونځ دوه رکعته فرض مونځ دی. دې لپاره چې مسلمانان نور عبادت په دې کې وکړي، نو جمعې په ورځ باندې غسل کول، کپڑے پاکیا چول او مسواک استعمال، اہتمام کول، خوشبو لگول، دا سنت نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی. او دے سر جمعی پر برکاتو کی اضافہ وش، جمعی پر رد بانے سور کہف لوستل چی زوانانو تدا پتہ ولگی د ایمان د حفاظت لپاره ځوانان غارونو ته تلیو، او په غار کې بیا پاتې کېدل درې سوه کاله الله پاک په خوب راوستي او سده پاس د هغوی د بدنونو الله پاک حفاظت کړی. نو که تاسو د خپل ایمان حفاظت کول غواړئ، ځان د داسې ماحول نه او داسې معاشرې نه او داسې خلکو نه ځان بچ کړئ، نو الله پاک به ستاسو حفاظت د بدنونو هم کوي، د ایمانونو به هم کوي. او که چېرته په داسې ماحول کې پاتې شي چې هلته ایمان خرابیږي، د ایمان تاوان یې پکې، دا د انسان د دنیا هم تاوان دی او د آخرت هم تاوان دی. ځکه سورې کهف لوستل پکار دی، د انسان ته د خپل ایمان د حفاظت غم را پیدا شي. دا پنځه شپږ ورځې تېرې شولې، زما ایمان محفوظ شوی دی که ایمان مې غیر محفوظ دی؟ د سورې کهف د لوستلو بنیادی مقصد هم دا وي. همدغه شان جماعت ته خلک په وخت باندې لاړ شي، او په مسجد کې انسان ناسته وکړي او روحانیت حاصل کړي. ځکه په ټوله معاشره کې د خیر او د روحانیت ځای مسجد دی. مسجد ته وختي تلل او ناسته کول، ګینټه یې ونیمه ګینټه تیرول، چې انسان د ثابتې هفتې دا کسر د جمعې پورز دی پوره کړي، او د روحاني لحاظ سره طاقت ورشي، د روحانیت محسوس کړي، د ذکر اذکار وکړي. دغه شان د جمعې پورز باندې د درود د وینا اهتمام کول، چې انسان یو دا اوداسه په حالت کې، اودس حالت کې په ادب سره، په احترام سره، په نبی علیه الصلاۃ والسلام اهتمام وکړي. اهتمام دا معنا ده څنګه چې موږ ډوډۍ اهتمام کوو، درستخان خورو، پلیټونه چوټو اقدامات کو، دقی د درود د پاره ناسته او د شاردام روحانی ماحول مسجد، چې انسان رو د جمعې په ورځ باندې کم از کم 1000 مرتبه په نبی علیه السلام د درود د لیږلو اهتمام وکړي، ډېر لوی برکت دی، ډېر لوی خیر دی. دا د جمعې ورځ ځکه الله پاک د دې په نوم باندې سورت هم را لېږلی، د دې مانځه ته اعلان کړی دی چې کله د جمعې د مانځه اذان وشي، فاسعوا الی ذکر الله، شابکې زر دی مانځله دی، ټول کارونه پرېږدی، وذروا البیع، اغستل خرڅول بند، دکانونه بند، کاروبار بند، دفتر بند. دا موږ مسلمانانو ته ویلي دا چې کله اسلامي حکومت وي کنه، اسلامي نظام چې دغه مولیانو چغې وهو، اسلامي حکومت پکار دی، اسلامي نظام پکار دی، هغې بنیادي وجه دا ده چې د مانځه به یو ټیم مقرر وي، ټول خلک به جومات ته مانځل دي، یو چوټی ټیم به مقرر وي، کم از کم د جمعې د ورځې د منځونو اهتمام او په دې کې الله پاک طرف ته متوجه کیدل. او د سینه نه ګوره چې جمعې دوه رکعته مونځ زر جمعه ته منډه کړه، بیا را منډه کړه، دا د منډې لپاره نه، دوه رکعته مونځ وکړه ځان ته خلاص یې. موږ خلک د جمعې د مونځ نه ځان خلاصو، یس منډه د جمعه ته جای کسا دې ته حاضر نه، مقصد یا چرته سرکاري دفتر دی ګوته ولګوه، بیا زه منډه کړه لکه د ګوتې لګولو دپاره او دستخط دپاره نه دی، ځانه د روحاني قوت او طاقت حاصلولو دپاره د جمعې د عبادتو اهتمام پکار دی. داسې موږ دوه رکعته مونځ زر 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 وکړو، بیا منډه ده،
تاسو چلو کو د ایټم بم دی جوړ کو میزایل او پیسې له اسم دی وانا کړل نه ځان دنیا باد کړم د اخرت آباد کو دنیا پسې هم منډرا او اخرت پسې منډ نه وایي دنیا آباد والے دا نه دی نش نش کېدلې د اخرت آباد والے کېدلې شي د اخرت د آباد والے غم پکار دی خپل ایمان حفاظت پکار دی د دې وجې نه د جمعې د ورځې د عبادات اهتمام دل توجه ورکول مستوجه سره کول او دې سره د وخت تیرول په مسجد کې چې موږ روحاني طاقت او قوت حاصل کړو.